شکر دے فیضان چی جار دے ہم جاری بوی شکر دی فیضان چی جار دے ہم جاری بوی اور دیکھیے خبر نبی علیہ السلام فرمایا تعلیم کے طور پر چھے خلقوں پتا سو باندی فتنی را روانی دی 10 فتنی در باندی را روانی دی لکه د تور شپې کې تک تورې غټه غټه حصے د ورونو په شان تا او مبارک فرمای چې دا یو فتنه به ختم شي نه چې د دې د ختمېدو سره سره د بل بالکل متصل روانه او دا اخیره فتنه دا به د اولي فتنې نه ډیره زیاته څخه د شر او د فساد نه راکې د شر او د فساد نه ولاله او چې یو په مبارک فرمای دا فتنې شروع شوې دا به سره بهيږي لکه منګې چې در نسکور کړي نه دنه وبنه راويږي او چې را نسکور دې کدن دا و بیا رواني دا بنديږي بیا نه داسې به بیا رواني هغه دا ورنن سبا دې کنه دی کم نمونه فتنې را لې نوې فتنې را رواني دي نوې مسلمان ورته حیران پاتې دي دا کوم نوې حالات دي اول ورځې یو واقعا یو کثرت موبایل کې راوړل ولا کدی ته وګورئ تاسو کنه چې دا فتنې زمون کم دي تور ورسېدلې تدین لا نور فتنې بم کوم او تا باندې راشي مخکنډي بابا جی صاحب تاسو مونږ اوریدل ډېر معروف انسان د الله یو بهترین دوست یو بهترین ولی الله د الله تبارک وتعالى او څوک د دې کلی نه زما سره تلی او لیدل ډېر بهترین شکل صورت الله تبارک وتعالى ورکړو چې د مختبه یو کتل داسې شغلې به خطر د خایست وجنه لکه تا به چې یاس په مې ته ګورم یا دې بل ته ګورم داسې خایست الله تبارک وتعالى ورکړو چې لیدل هغه ته پته لګي غزې ډیرم بیان کوم خو د خبر او د لیدو په ډیر فرق دی دومره بهترین انسان تاغه پشان خوش اخلاقه تاغه پشان بهترین اخلاق ول انسان لامان دی لیدلې زه سره اکثر ملاقات به مې کوم هغه مبارک د دنیا نه چې کوم نه پروس کال پرده شو انتقال وشو مریدان او محبین چې کوم د دفن کو یو مختصر شانتزه په مزار باندې جوړ کو او کچو دا درې څلور ورځې مخکې یو مسلمان براغلی کنه کافر خو باندې راغلی داغه د مزار ته چې کوم دی اور اچولې نو چې اور وته ورچولې ده خوا کې سرماری دی پای کې قرانونه پراته و څو په خپل نه ورغله په ویډیو کې ښکاری هغه بیان کولیندا وی چې د کې 50 قرانونه سوي دي په دې اور کې څو قرانونه کې سوي دي پام کې څو قران وسیږي امریکا کې څو قران وسیږي بل ځکه قران وسیږي مو تاسو ورځو کنه دنیا ورانه شوی وای کنه هغه غلط کار شوی دی ښه کاری نه دی کړی غلط کاری کړی مسلمان زړه درته ولې چې د کلام الله شریف چې زموږ استاد په ایمان دی هغه یې سوي دغه به حرمتي کړی دا هغه سپکاوي کړی دی زموږ استاد زړه خراب کړی دی څه دا کوم شانته خو یو قران کریم سوي دی کنه د یو قران به حرمتي کړی دا دلته زموږ استاد په خپل علاقه کې د مسلمانانو په خار کې دنه 50 قران کریم وسوځيږي ایسو کم چې کم د پاغي باندې وخت کرنا راته کدا مسلمانی دا نو خبر تاسو سپیکرشته کنيشتي 50 قران کریم باندې کې سوځي دا کافر باندې راغله زما یقین دی ګوره دا به کافر نه راغله دا به يهودي نه راغله دا به مشرک نه راغله دا نصراني بل څه شی نه دا به هم زبردست مسلمانی چې دعوه به دومره غټي چې ما او تاسو به کافر وای ځان ته مسلمان وای زکه دا مزار سره وای نه کړه دا عقیده نه وای چې دا مزار ولا کافر دی نعوذ بالله دا مزار سره تعلق لرونکي کافران دي نعوذ بالله نو دا بیا ولې دا مزار سره خدای عقیده وکړه یا به ته 100 روپۍ ورکړي د پیسو لالچ په ورکړي ورغه مزار شریف چې کوم دی ته اور ولګاو تاسو ته عرض داو چې په عرفات کې چې نبی له صلوات و سلام خطبه شریف ورکړه چې داسې فتنې به د باندې راځي چې یو فتنه به د بلې ډېره سختي او ډېر شر به پکې پروتي نو صحیح ده په بهر ملکونو کفري دنیا کې یو قرآن اوسه زم فتنه وکړه نه جواب راکوي کنه فتنه وکړه خدای دې نه دا فتنه وګوره چې 50 قرآن کریم پکې سوځي دا څومره سخت فتنه ده یو فتنه به دبلې فتنې د بیا سخت راځي مبارک فرمایي او شر به دغه مخکې لري زیاتی دغه شر فساد لټون کې دام یو مسلمان کې دي مونږه پر زور د خپل حکومت
وخت نه موجوده حکومت نه دا مطالبه لرو چې دا شر پسند خلک دا د خپل انجام ته ورسي دا چې د دې کوم انجام دی دا دغه ته زر تر زر ورسي چې زما استاد مسجد دا په حفاظت نشو زما استاد مزار مقبره په حفاظت نشو زما استاد مدرسه دا په حفاظت نشو وريات لري کم چې د ډمانو زینې دي نمونه ته نه یادوم منبر باندې خبرې خون نه کوي هغه په حفاظت دي کنه دي هغه په حفاظت دي چې څوک ورته ورزي خو په امن او امان دنه ور داخليږي خو په خوشحالي دنه کیږي خو په خوشحالي باد تروزي او جمعه ته چې ورزي په یاره باندې وځي الکه د ماکر باندې ونی شي د قبول شانته مدرسې ته ورزي په یاره ورزي بازار ته په یاره نو زما استاد لپاره خو دغه د امن زیګونو کړه هغه زما استاد لپاره بیا هم نشو نو دا د امن زیګونو د دې د امن ذمہواری زما استاد کې د حکومت وخت ده حکومت وخت ذمہ داری ده کله موږ د اوس پاره لا بده امت کې بشر او فساد شي وره زکاب په ما باندې چې کوم تور پورته کې زو پاغه تور پورته کوم او دا طاقت بیا زمونږ او د یو بل سره نشته چې دا فتنه دفع کو دا د حکومت وخت جوړ کړه نو موږ د پرزور مطالبه لرو د شریان فسادیان دا د خپل انجام ته ورسي او د شریان فسادیان د نور موږ تراونه دیږي چې د شر او فساد په حکومت کې خور کی هغه ولي الله ته ورزي تبه دا غسو کې په دې سوزول باندې خپل ځان د نقصان کې واچو ظالم ځان د خوار کې قرآن د اوسول 50 قرآني کریم د سویلي د دې به یو ورځ ورزي خطبه کې مې ته ویل کړه چې نبی اسلام فرمایل خپل رب سره ملاقات کوي تاسو پر نه کوي څه عمل لیکړي تا نه هم تاسو کوي کنه تمام ورزي نه رب له تا په کوم ولا سو باندې دا نقصان کو ته مسلمان سره دی او دا مبارک ته سو کړه بابا جی سره هغه مزار د څه بهترین وس روان دي دا مریدانو با ورته فکر نو جوړول تا یا په خپل سره وخت باندې به جوړاو هغه په مزار نو جوړ کړي قوي چې کوم مضبوط په مزار یې بلانو جوړ کړي خو اوس ورته دې شر پسند نظر کو اوس په داسې کار روان دي داسې سیمټ روان دي داسې بلاکونه او داسې سیخوان روان دي چې اوس یې کوي څنګه جوړي تاسو نقصان وکړي تاسو نقصان نه کړی د مسلمان ځان ته نقصان ورساو خپل دین ته نقصان ورکړه قرآنی کریم دې وسوځاو مزار به بهترین جوړ شي هغه قرآن چې کوم سوي دي هغه حق تلفي نه کېږي سوي دي هغه څنګه جوړه عرض مې دا چې تیل بي لراله په مزار باندې لاس پورته کې چې هغه داس یو بابا جی سے پاګه کې دفن دی ډېر بهترین انسان ډېر اخلاق الله ورکړو ډېر بهترین اخلاق الله ورکړو زه سره اکثر ناسومه ډېر بهترین معاملې به کولې یو ورځ موږ تلو ټیمپورری دا واقع ته بیانو داغه د مهمان نوازي چې څومره مهمان نواز انسان او څومره یو بهترین اخلاق ولا معاملې کول ول انسان واقع بیانول چې کله مدرسې نه فارغ شوم کلی درالم په دې کلی کې خوشا کې ټول چې کوم ده غیر دین اوسېږي بدعقیده اوسېږي چل تا ورالم چا به سلام کلام رسم نکاو لکه د دې عقیده ولا پکې څوک نو ټول بدعقیده عرفتا چې کله خپل دعوت تبلیغ چې کوم نه پاغزي باندې سٹارټ کو نن داغه پلاس باندې الله تبارک تعالی په سونو زرګونو خلکو ته اسلام نصیب کړی دا په شریعت باندې عمل پیرا شوی دي په سنت یې برابر کړی دي په شریعت یې روان کړی دي هغه کرامت معنوي ته الله تبارک تعالی ورکړي زه سره ناس ته بیمارو تبیم نیولو نو داسې خو په کلام الله ورکړو او خوب مجلس چې پاسې ده په دې سړی کله کولای شو نو کله به یو مسله راواچو مولانا صاحب دا مسله څنګه ده بای خدای پاک اوس په دې مسله کې زه سوې ما بابا جی صاحب دومره لوی عالم دی په خپل باندې چې د اخر وفات پوری درس کاوه بخاری شریف په پڑھاوه طالبان پیژني دومره ګران جلالین شریف ګران کتابونه په پڑھاوه بابا جی صاحب دا یو مسله کله لري کله بل مبارک بیمارو کشر زوی انوار محمد نومیږي بابا جی زوی دی اپ سراغه ویجی تاسو آرامو کې بیماری او سباله چې کومه ده بیا یو ځکه جنازه دغه ته هم حاضری کوي بابا یې سب چته هم چاته وکړه خبره نه کوله دا سه پوس زبان دې څه دوه کاته خجی خان کشر زوی دی خجی خان نو پاسم بس کوه چې دې لاړ لازوي او دې بابا یې تاسو بیماری کې تاسو لاړ شي آرام وکړي مولانا صاحب پلاني مسله څنګه او دا خبره بالکل کټ کړه تاسو ما دا خبره بالکل کټ کړه ما بیا دې خبره لراله ما چې هغه مسله خو به بیان شو که تاسو آرام وکړئ مونږ به بل څه ټیم راشو دا مسله بیا بیان په داسې طریقه به دې خبرې نه تواړو ولې ته به کوم نشولې ناس بیا ورپسې غزوې یو غنټه بعد راغی ویجی تاسو بیماری ډاکټر د آرام ویلې اخره کې ډېر ضعیف شوی تاسو لاړ شئ آرام وکړئ چا خاصی خطر
شاغز به رخصت شو بابا جی بیا مسله شروع کړه ما ته په خپل څوک کم کسان چې راستلي او وي تم دوه پیری وو وایي تاسو زه آرام کوي بیماری بیا خبره په بل طرف باندې واړه ولا بل تاسو مسلې طلباء او علماء سره ډېر انتهایی زیات مینه محبت وو ډېر انتهایی او زما د حقیر فقیر سره خو ډېر انتهایی زیات محبت وو زه چې کلم ورغلم څوک چې پیر صاحب ته ورځي غل شکرانه ور کوي زه چې کلم ورغلم ماته را کړی تعداد نه کوم چې څومره را کړی او چې کلم ورغلم ماته را کړی یو مولا هغه بابا یې سوي ما ته پیسې را کړې خو لګي کمی را کړې بیا زه وایسه خو لاړم ما هغه پلانینګ ولې سب خبره کړې و زه ډېر خپه کړې وم ما تاسو په کې زوای یا چې په کومه پیر راغلی وي د حرم شریف نه ماته یو کس زما یو مریدو پټکې راوړ او ټوپۍ راوړ و هغه د حرم شریف پټکې او ټوپۍ ویلې مولوی صاحب ته ورکړې ته تاسو وکړه سوال بل ما سم ملو نو مولوی صاحب هغه پټکې چپ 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 د ډېر څه کسان نه چپ چپ نور سم وای بس نو ما الله انصافدار انصاف کو کوه کنه اشتیا خبره وای هغه پټکې څومره قیمت لري نن سبا د هغه پټکې د یو غس 1500 قیمت ده په هغه ورځ کې ته 1000 روپۍ په پټکې جوړې چې اوس پته څو جوړې هغه پټکې ورغړې وې ما ته راسنه دي راکړې نو ما چې تبانو پته مړېږي دا حدیث پاک کې راځي په اخر وخت کې با د نرو وړو وړو مارانو باران کیږي او دا په هغه چا باندې کیږي په هغه مولانو باندې چې دنیا غواړي په خپل علم باندې دنیا طلبي دا په هغه کیږي او د دین خپل په دغه مارانو باندې کیږي همای په دغه مارانو ډډه کیږي نو کوم سره علاج نشته عارض مې دا چې د شډیر مخیره غلې وي هغه سره موږ اکثر د ماستان لاړو کې بنوس نو وخت شپې د اولو صبح جو پوری موږ ته مهنت کو سپ تاسو لاړ شي آرامو کې ځامن په پسې راتلو هو دومره خوګه مشغوله چې نه باغ مبارک دا پخه غړل چې لاړ شم نو به موږ دا پخه غړل هغه هستی چې پاغه باندې جلال نه دی غالب پاغه جمال غالب دی دا باز اولیات سیدی کنه دا چې دنیا کې جلالیانی دنیا کې او غصه ورزي دا پس ته وفاتم پورې د شری شوله بوباسي کوله ور علی کنه ابو معمولی دی بد نظر وکړم په خدای یقین کو کوړه براغله نه څرمن بيد نه استلی دا باز اولیات چې په دنیا کې جمال لري غصه نه کوي دا پس ته وفاتم غصه نه کوي کته ډیرم سوې او تاسو څه نه وای ته دې زیاله ورغلې تا چې تمونګ یو جمالی ولی لدی او هغه مزار ته ورشه په خپل خیرن سترګو ورچ برابر دي کی فرض مې دا تخپلو مقابرو د خپل اولیاء د خپل نیکانو فقانو او د خپل مساجدو خپل مدارسو د دې چې کوم د قدر احترام کوي د قران کریم قدر احترام کوي